تو السلام علیکم زیم زوان ولہ نننے ویڈیو جی ٹی اے وائی سٹی گیم والا دا نو دا گورے ما گیم شروع کر دا چلے او پولیس خو دا کس خو او غدا شان او بلکا سرا گیر کو بلکا سوخی او خو پولیس تخت کو یار تو درے گا پولیس بدلتے وخلم او 50 روپے انعام ہم پولیس را کو ودرے گا ہاچ پولیس سر سکی او خو دادل خوی پولیس مکمل ملکو او خو دیر با دیو قرل ودرے گا دی سر زبت کو ما بم بم را وخلا ویلا از بتا ستا پتو لگی داغا دیوالو تل الکا موٹر سیکل والا ودرے گا ایکسیلیٹر پریدا ودرے گا کنا مانا ودرے گا کنا او خو دا ہو پولیسان راغل لیار مانا سی بیسا راغل مالا دی سر ہلپ کولو تا ودرے گا تاسو تا زو اکلو خیما اولا داغا شان زوان اولا منم دی اولا ٹیٹ اولا خالا کم پکی اولا او خو زما سمر خیال لی اولا پوچ گاڑے راغے ها ای زان لغرک شی درز دی را کز دی پکی بہمال کلم خو زوان اولا پاسی گالا ایتا خود غرکا لکار دی دویم مشتیو اولا داغا شان الا داو گورا جز نمرا کزی را تا دا یاران مو دا وره دا کسانم راغلل دا پتن کم کسان دی پج او ودر دا هلیکاپٹر ورته په میزیل تباکم تا خدای غرق پولیس تام په تباکم او خو دې سر خو زم تبا شما تو ودر غ سو کم لا ور غولو کا غول چې او کی بیا ور پتی اچا خبره په لوټه باندې کو نه ځان لا پاکه کی بیا